قدرمنو لیدونکو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تر هر څه لومړی زموږ چینل ته درته د زړه له تله ښه راغلاست وایم په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. محترمو، په تېره ویډیو کې مو وعده کړې وه چې راتلونکي ویډیو به انشاءالله د وینډوز 11 اپډیټ او ډرایور کولو مکمله طریقه کې وي. نو محترمو، موږ ډرایور په یو څو طریقو کولی شو. لومړی آفلاین د سی ډي یو اس بي یا د انټرنیټ څخه د ډرایور فایل ډاونلوډ او مینول به انسټالول. دویم آنلاین، یعنی د انټرنیټ د لارې مستقیما د ډرایور ډاونلوډ او انسټال، چې دا هم په دوو ډوله کیږي. لومړی د سافټویر له لارې، دوهم د وینډوز سیټینګ له لارې. نو د وینډوز سیټینګ له لارې دغه پروفیشنل طریقه ده او دا یو بهترینه طریقه ده. نو په دې ویډیو کې موږ به د تمرکز کوو. دا ویډیو تر پایه وګورئ. نو راځو محترمو، راځو د وینډوز سیټینګ ته به راشو. سټارټ نه به وینډوز سیټینګ به کلیک کوئ. نو تاسو به وینډوز سیټینګ کې چې راغلی نو دا به کلیک کوئ وینډوز اپډیټ. د وینډوز اپډیټ ما د مخه اچولې ده. محترمو، زه کوشش همیشه دا کوم چې زه مخکې دا چک کم، هر یو معلومات چې ورکوم زه په هغې باندې ځان مطمئن کم، بیا تاسو ته وړاندې کوم. نو محترمو، نو دا وینډوز به تاسو به هلته دا چک کوئ. دا چک کوئ چې دغلته دا یو هغه بټن ده، هغه به کلیک کوئ. چې هغه هم کلیک کړو ستاسو به دا ډاونلوډ شروع شي. دا به ستاسو وینډوز اپډیټ کړي. لومړی خو دا ورسره به بعضې ډرایور یې دا ځان سره ډاونلوډ او انسټال کړي. بیا هم چې دا کله دا پروسس خلاص شو محترمو، ستاسو ډرایورز بیا هم پاتې وي. نو تاسو به بیا راشئ اډوانس آپشن ته. په اډوانس آپشن کې بلته راشئ آپشنل اپډیټ. ګوره زما 0 ده ځکه ما د مخه کړې ده. نو ستاسو کې به نه دغلته ډېر ډرایورز وي. نو دغسې یو فارمیټ به تاسو ته خلاص شي، دغسې وینډو به تاسو خلاص شي. نو تاسو به یو سلیکټ کړئ د دې ځینه، ټول هم چې سلیکټ کړه ډاونلوډ او انسټال به ووهئ. نو چې کله محترمو دا پروسس هم خلاص شو، نو په دې کې خو به لومړی ستاسو وینډوز اپډیټ شي. دویم به ستاسو د وینډوز 11 دپاره مکمل څومره ریکوایر ډرایور وي هغه به دې یو ډاونلوډ کړي او بیا به انسټال کړي. بعد د هغې نه به دا ریسټارټ غواړي. د ریسټارټ په وخت کې به دا یو سیټ کوي او انسټالوي به یې. نو تاسو په هغې وخت کې کوشش وکړئ چې سیسټم آف نه کوي. نو چې کله ستاسو دا پروسس خلاص شو محترمو، او د آپشنل د اډوانس آپشن هغه آپشنل دې ځای کې مو هم هغه چک کړل او هغه هم ډاونلوډ او انسټال شول، نو بیا به راشئ په دسپیسي باندې به رایټ کلیک کوئ، شو مور آپشنز ته به راشئ. په دې کې به مینج ته راشئ. مینج ته چې راغلی ډیوایس مینیجر ته به راشئ. نو په دې کې به تاسو وګورئ یو دانه به دغه تاسو ته زموږ هر یو ته ډرایور شوی وي. هر یو ته به انشاءالله ټول ډرایور شوي وي. ټول د ډرایور شوي دي. 1 by 1 یو ډرایور چې څومره ریکوایر زموږ سیسټم د څومره ریکوایر ډرایورز وي هغه به دا پک کوي. ګورئ محترمو، دا ټول به شوي وي انشاءالله. نو دا یو پروفیشنل او بهترینه طریقه ده. ټول به شوي وي، ټول انشاءالله چې ګورو به یو به چک کوو. ګورئ محترمو، ټول ډرایورز 1 by 1 ډاونلوډ او انسټال شوي دي. نو محترمو، ستاسو مکمل د وینډوز 11 څومره ډرایورز وي هغه به یو ټول به ډاونلوډ کړي او بیا به انسټال کړي. نو ستاسو وینډوز 11 به یو پرفیکټ وینډوز 11 شي او د دې وینډوز 11 نه تاسو به ډېر خوند واخلئ. نو محترمو، راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله د وینډوز 11 په محتویاتو کې خبرې کوو. نو اوس راکړئ موږ ته اجازه. هر چیرې چې یاست ښاد، آباد او خوشحاله اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.